او یو حدیث ارته بیانو مصاحبانو دومره یو خوندور حدیث دی چې انسان مومن مسلمان د انسان په زړه کې یو قسم له جوش پیدا کی. او روایت دی عبد الله ابن عباس نا او دا حدیث امام طبرانی په معجم کبیر کې یو معجم اوسط دی یو معجم صغیر دی. دا د امام طبرانی د احادیثو کتابونه دي. په معجم کبیر کې امام طبرانی دا حدیث روایت کړی. انتہائی زړه رخون کې حدیث د حسنین کریمین په باره کې او د هغوی خپل ترزوی مبارک عبد الله ابن عباس رضی الله عنه دا هغې نه روایت دی. دا واورئ صاحبانو منو عن یې واورئ زیرته هغه الفاظ هم یاما. عبد الله ابن عباس فرمای پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایل ایها الناس اے خلقو دا ټول ته اعلان دی تر قیامت پورې اعلان دی او اعلان کوونکی څوک دی په خپل باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم. ایها الناس اے خلقو الا اخبرکم بخیر الناس جدا الا اخبرکم بخیر الناس جدة الا اخبرکم بخیر الناس عمه الا اخبرکم بخیر الناس عمة الا اخبرکم بخیر الناس خالا الا اخبرکم بخیر الناس خالة الا اخبرکم بخیر الناس ابا الا اخبرکم بخیر الناس اما. عبداللہ ابن عباس فرمائی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے اے خلقو پتاسو کی پتاسو ټولو کی د تاسو نه وخلا تر قیامت پورې چې څومره انسانان دي او زمانه وخلا مخ کی تر آدم علیہ السلام پورې آدم علیہ السلام نه وخلا تر قیامت پورې چې څومره خلق دي پتاسو کی هغه خلق درته وښایما چې نیکه یې ټولو نه بهتر دی. جدن هغه کسان درته وښایما چې نیا یې ټولو نه بهتر ده. عمن و عمتن هغه خلق درته وښایما چې تره تروران یې د ټولو نه بهتر دي. خالا و خالتن هغه خلق درته وښایما چې خالاګانې او ماماګانې یې د ټولې دنیا نه بهتر دي. او بیا ورته فرمایي الا اخبرکم بخیر الناس ابا و اما هغه خلق درته وښایما چې پلار او مور په لحاظ باندې په ټول انسانیت کې بهتر دی. ورته فرمایي نیکه هم د ټولو نه بهتر دی نیا هم د ټولو نه بهتر ده. تره ترور خالا ماماګان مور او پلار هم ټولو نه بهتر دي. نبی علیہ السلام صحابو ته فرمائی ازوک دی هم الحسن والحسین ورته فرمائی هغه چې نکاح او نیایا هغه چې تره او تروران یا هغه چې ماماګان او خالاګان یا هغه چې پلار او مور یې په ټوله دنیا کې بهتر دي بل څوک نه دي زما بچي حسن او حسین مبارک دی. ورته فرمائی او وجه په دغه حدیث کې دا څوک بیا بهر نه ځان نه تشریح کا زار ته بهر نه تشریح نه کړم په دغه حدیث کې ولی بهتر دی یا رسول الله. په دغه حدیث کې رسول الله فرمایي ځکه بهتر دی جدهما رسول الله بهتر ځکه دی چې نیکه مبارک یې د ټولو انبیاو امام دی. خپل رسول الله فرمایي نیکه یې ولې بهتر دی ځکه چې نیکه یې رسول الله دی. او بیا فرمایي وجدتهما خدیجه بنت خویلد او نیا مبارکه یې څوک ده خدیجه بنت خویلد ده او ځکه بهتر ده چې رب اسمانونو نه جبریل د هغې سلام د پاره رالګي. رب می فرمایي چې په خدیجه باندې زما سلام وایا دا سلام یې په بل چا نه وال. او بیا فرمایي د هغې نه وروستو وی چې عمهما جعفر ابن ابي طالب عماتهما ام هانی بنت ابی طالب تره جعفر مبارک دی ترور یا ام هانی بنت ابی طالب دا. او فرمائی چې وخالهما القاسم ابن رسول الله ماما یې څوک دی ماما یې قاسم چې زوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم. او بیا فرمائی وخالاتهما
تروران يسوق دي فرمای تروران یا زینب و رقیہ و ام کلثوم او بیا فرمای په اخر کې بنات رسول الله تروران یسوق دي ترور یا زینب دا خالا یسوق دا خالا یا رقیہ دا خالا یا ام کلثوم دا او رسول الله فرمای عام خزیه او نګړي بنات رسول الله لورګان د پیغمبر علی السلام دي زکه او بیا فرمای امهما مور یسوق دا فاطمه بنت رسول الله مور یا فاطمه مبارکه دا چې رسول الله فرمای سیدتا نساء اهل الجنه په جنت کې به د آدم علیه السلام نه وخله تر قیامت پورې د ټولو زنانو سردار څوک فاطمه الزهرا بی رضی الله عنه او پلار مبارک څوک دی و ابوهما پلار مبارک څوک دی علی ابن ابي طالب نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای علی شیر خدا هغه شخصیت چې انسان ورته وګوري نو مخ مبارک ته قتلیم عبادت ته نبی علیہ السلام فرمای النظر الى وجه علی عبادت پیغمبر علیہ السلام فرمای د علی شیر خدا مخ ته قتل دام عبادت ته رسول الله فرمای نو بهتر بنی نک په لحاظ ترور په لحاظ او بیا په اخر کې دا اوګه د حدیث ته پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمای په دغه حدیث کې بیا څه فرمای جدهما فی الجنه ابوهما فی الجنه امهما فی الجنه عمهما فی الجنه عماتهما فی الجنه خالهما فی الجنه خالاتهما فی الجنه نبی علیہ السلام فرمای هما فی الجنه حدیث اخر کې څه فرمای چې نکاح تاسو او پیژاند خو اے مؤمنانو دا دو مبارکان دومره عظمت والدي چې جدهما فی الجنه نکایم جنتی وي جدتهما فی الجنه نیایم جنتی دا امهما فی الجنه موریم جنتی دا ابوهما فی الجنه پلاریم جنتی دی عمهما فی الجنه ترونیم جنتی دی عماتهما فی الجنه ترورانیم جنتیان دی خالهما فی الجنه مامایم جنتی دی خالاتهما فی الجنه خو خالاګانیم جنتیان دی او په اخر کې فرمایي خپلم سواړه خلق ندی هما فی الجنه دغه دو مبارکان په خپلم جنتیان دی رسول الله فرمایي دومره فضیلت تاسو راوړئ کوم ځای نه تاسو راوړئ چې دومره فضیلت دغه دو هستیو امام حسن مجتبی رضی الله عنه چې دا اطراف یې ټول وګوري دا د جنت باغ دی او په خپل باندې سیدہ شباب اهل الجنه خپل باندې چې او دا یاد لري که تاسو د حدیث باندې نه یې پوي او تاسو ذهن کې دا خبرې چې دا د حضور مبارک د حضور مبارک د زمانه چې کوم ځوانان دی په جنت کې به د هغې سردارانی دا خبره تاسو په حدیث نه یې پوي حدیث کې مخکې الفاظ دي سیدہ شباب اهل الجنه من الاولین والآخرین نبی علیہ السلام فرمائی آدم علیہ السلام نه وخلا من الاولین والآخرین تر ورځ د قیامت پورې چې څومره انسانان جنت للاړ شي په هغه جنت کې نوجوانان او سرداران زما بچي حسن او حسین مبارکان دی نبی علیہ السلام د ټولو سرداران